سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې سات خبرونو ته. زه محمد نسیم ستانکزایم. اسلام امارت د بامیانو له اوسیدونکو غواړي څو له خپل ځان او نظام څخه د دفاع په خاطر وسلې واخلي او له دوی سره ودرېږي. د 203 منصوري قلي اردو قمندان بامیان ولایت کې یوې غونډې ته د خبرو پر مهال وویل چې د اسلامي امارت د مشرانو لخوا دوی ته سپارښتنه شوې څو د بامیانو له اوسیدونکو وغواړي چې خپلو وسلو سره یو ځای له اسلامي امارت سره یو ځای شي او له خپلو خلکو او نظام څخه دفاع وکړي. د اسلامي امارت چارواکو دغه څرګندونې داسې مهال دي چې د وروستیو کې د بامیانو تر څنګ له پنجشیر او کاپیسا ولایتونو د نامنیو راپورونه خپره شوي. پنجشیر او کاپیسا ولایتونو کې د امنیتي پیښو په تړاو تر راپورونو وروسته دا د امنیتي ځواکونو یو ستر کاروان دی چې په سپکو او درندو وسلو سنبال بامیانو ولایت ته تللی دی. بامیانو ولایت د دې کاروان له رسیدو سره سم د 203 منصوري قل اردو مسؤلانو یوې غونډې ته خبرې وکړې او د بامیانو له اوسیدونکو وغوښتل څو له خپلو وسلو سره له اسلامي امارت سره یو ځای شي او له خپلو خلکو او نظام دفاع وکړي. امور د متست د شانه بچه تون بته یه از امرای ما استا شوه که خودم د نظام ببینه د نظام خدمت میکنه با بامیان خدمت میکنه. شما هم کشته شوید، ما در خدمت هستیم. په ورته مهال د اسلامي امارات مسولان وایي چې دا سپارښتنه دوی ته د اسلامي امارت د مشرانو لخوا شوې. په ورته مهال د 203 منصوري قلي اردو د 15 لواء د اپراسیون رئیس وایي له اسلامي امارات څخه هیڅوک بده خاطره نه لري او د اوسني حاکمیت په وړاندې نور نظامي حرکتونه نتیجه نه ورکوي. هر قریه در هر قصبات و در هر خدای نخواسته امارت اسلامی کار نکردن که در هر قریه در هر قصبات و در هر ولایت و در شهر از تفنگ کار گرفته باشه. یک صدای د اسلامي امارات چارواکو دغه څرګندونې داسې مهال دي چې په دې وروستیو کې د بامیانو تر څنګ له پنجشیر او کاپیسا ولایتونو هم د نامنۍ راپورونه خپاره شوي، خو چارواکي وایي دغه حرکتونه له مخکې خونسا شوي دي. د ایران ولسمشر وایي که افغانستان کې ټول شموله حکومت جوړ نه شي دغه هیواد ته به بیا نامنی راوګرځي. ابراهیم رئیسی د قطر له امیر سره خبري ناستې ته د وینا پر مهال وویل چې ګاونډي او د سیمې هیوادونه دې افغانستان کې د ټول شموله حکومت په رامنځته کېدو کې مرسته وکړي، ځکه د ده په خبره که په افغانستان کې همشمول حکومت جوړ نه شي دا هیواد به بیا د نامنیو شاهد وي. خو اسلامي امارت وایي چې اوسنی حکومت ټول شموله دی او د ټولو قومونو استازو ته پکې ځای ورکړل شوی او په تدریج سره به نور مسلکي کسان هم حکومت کې شامل شي. د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی قطر ته د خپل سفر په ترڅ کې د دې هیواد له امیر شایخ تمیم سره تر لیدنې وروسته په یوه خبري کنفرانس کې د خپل منځي مسلو سربیره د افغانستان پر وضعیت هم خبرې وکړې. د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی وایي د افغانستان ګاونډیان او د سیمې هیوادونه دي له افغانانو او سیاسي ډلو سره مرسته وکړي چې په افغانستان کې یو پراخ بنسټه ټول شموله حکومت رامنځته شي، که نه پرته له دې به په دغه هیواد کې نامنۍ بیرته وغځېږي. همسایگان افغانستان و کشورهای منطقه باید به مردم و همه گروه های قومی و سیاسی افغان کمک کنند که یک حکومت فراگیر مردمی در افغانستان مستقر شود. در غیر این صورت ناامنی به این کشور مظلوم باز خواهد گشت. خود اسلامی امارت چارواکی زیاتوي چې په اوسني حکومت کې د ټولو قومونو استازو ته ځای ورکړل شوی او حکومت ټول شموله دی. د مسولانو په خبره په تدریج سره په حکومت کې مستقی وړ کسان شاملېږي، خو د پوخاني حکومت فاسد چارواکي پکې ځای نه لري. د معینانو تر کچې پورې په خپلو وظایفو باندې پاتې دي او همدارنګه په سیاسي رهبرۍ کې سکون تغییر راغلی د ټول هیواد اقشار او اقوام به خپلې څیرې پکې لیدلی شي. له دې علاوه بیا د سرپرست په توګه کار کوي چې ټولو هغو قدرونو استعدادونو ته په راتلونکي کې په تدریج سره له ارزیابي او څېړنې وروسته ځای پکې شته اړتیاوې ولیدلی شي. د سیاسي چارو شنونکي بیا افغانستان کې د ټول شموله حکومت جوړېدو په تړاو د ایران ولسمشر څرګندونې د دې هیواد په چارو کې ښکاره لاسوهنه بولي او وایي چې اسلامي امارت باید په خپله لاس په کار شي څو ګاونډیو او د سیمې هیوادونو ته دا فرصت برابر نه شي څو د افغانستان په تړاو خبرې وکړي. د ایران د ولسمشر څرګندونه صریحاً د افغانستان په امورو کې مداخلت دی. ایران حق نه لري د هیڅ نوع ټول شموله نسخه افغانانو ته وړاندې کړي.
دا د افغانستان د مسلمان او مجاهد ملت وظیفه او دنده ده چې په افغانستان کې سره قومي نظام راوړي او په ټول شموله خپلواک او نظام باندې کار کوي. په افغانستان کې د ټول شموله حکومت پرمسته کې دوه د ایران د ولسمشر ابراهیم رئیسی تر ټینګار وړاندې وړم ورځ د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویست هم د مونیخ امنیتی کانفرنس په سنډه کې ویلی وو چې د طالبانو سرپرست حکومت پر دایمي حکومت به د دوه لپاره اړتیا ده چې افغانان خپل منځي خبرې وکړي. ملګرو ملتونو د تښتېدلي ولسمشر اشرف غنی نوم د ولسمشرانو له نوملړ څخه لرې کړ. د ملګرو ملتونو سازمان هم درز د اشرف غنی تر څنګ د هغه د میرمنې نوم هم د نړۍ د لومړۍ میرمنو له نوملړ څخه او د حنیف اتمر نوم د بهرنیو چارو وزیرانو له نوملړ څخه لرې کړی دي. تر اوسه ملګرو ملتونو په دې نوملړ کې د افغانستان لخوا د هیڅ چارواکي نوم نه دی ور اضافه کړی، خو اسلامي امارت د ملګرو ملتونو له دې پریکړې هرکلی کوي او وایي چې ملګري ملتونه باید د کسانو د ځایناستي په توګه هغه کسان وټاکي چې په رښتینې توګه د افغانستان نه استازیتوب کوي. ملګرو ملتونو په یو تازه اقدام کې د افغانستان د تښتېدلي ولسمشر اشرف غنی نوم د نړۍ د ولسمشرانو له نوملړ څخه لرې کړی دی. د ملګرو ملتونو سازمان د خپل ویبپاڼې له هغې برخې څخه چې د نړۍ د هیوادونو د ولسمشرانو، صدراعظمانو او بهرنیو چارو وزیرانو نومونه پکې شامل دي، د افغانستان د مخلو ولسمشر اشرف غنی د هغه د میرمنې رولا غنی او د بهرنیو چارو وزارت د پخواني سرپرست حنیف اتمر نومونه لرې کړي دي. تر اوسه ملګرو ملتونو د اشرف غنی، رولا غنی او حنیف اتمر د ځایناستي په تړاو د کوم افغان چارواکي نوم نه دی اضافه کړی، خو اسلامي امارت وایي چې د افغانانو له اړخه د غنی او هغه ته د نږدې کسانو حاکمیت له پخوا ختم شوی و او ملګري ملتونه اوس غواړي د دوی ځایناستي هغه کسان وټاکي چې د افغانستان په ټوله جغرافیه حاکمیت لري او د افغانانو رښتینی استازیتوب کوي. په داخلي بعد کې د دې خلکو حاکمیت پخوا له ختم شوی و، افغانانو دا خلک له صحنې لرې کړي و. په خارجي بعد کې ملل متحد اوس په کار ده چې د دې خلکو ځایناستي هر څوک وټاکي چې هغه باقیان د افغانستان د ولس او د افغانستان د جغرافیې واقعي او درست حاکمیت په لاس کې لري. دا چې ملګرو ملتونو د جمهور رئیس او خارجه وزیر په توګه د اشرف غنی او اتمر نمونه د نړیوال نوملړ څخه لرې کړي، دا په واقعیتونو بنا اقدام دی، موږ یې هرکلی کوو. لکن اوس ملګرو ملتونو ته ښایي چې نور په افغانستان کې شته واقعیتونه له پامه ونه غورځوي. په دغه نړیوال سازمان کې د افغانستان چوکۍ د اسلامي امارت حکومت ته وسپاري. د سیاسي او نړیوالو چارو شنونکي د نړیوال ټولنې له نوملړ څخه د پخواني ولسمشر اشرف غنی او نورو تښتېدلو چارواکو د نومونو ایستلو په تړاو وایي چې اوس اسلامي امارت ته لازمه ده څو د نړیوالو پر معیارونو ځان برابر کړي او ملګرو ملتونو کې خپله څوکۍ بیرته ترلاسه کړي. ډاکټر صاحب اشرف غنی نور په افغانستان کې نشته او د حکومت خوشی کړی دی. نور نړیوال داسې نشي کولای چې د همیش دپاره یو کس د رئیس جمهور په حیث باندې وپیژني. دلته امارت اسلامي ته لازم دی چې ځان دغونه جوړ کړي چې نړیوال دوی په رسمیت وپیژني. اول چیزی که مهم است که افغانستان باید است که بسیار دیر اسمش از صفوف ملل متحد خارج نباشه. ملګری ملتونه داسې وخت د افغانستان د مخلو ولسمشر او نورو پخوانیو چارواکو نومونه د ولسمشرانو له نوملړ څخه حذف کوي چې ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ لپاره د اسلامي امارت استازي نه دي منل شوي او اسلامي امارت هم تر اوسه هیڅ هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی. اروپای ټولنه وایي د ازبکستان پلازمینه تاشکند کې د افغانستان په اړه غونډه جوړوي. د افغانستان لپاره د اروپای ټولنې ځانګړي استازي توماس نیکلسن ویلي په دې غونډه کې د منځنۍ اسیا لپاره د اروپای ټولنې ځانګړي استازي تریهی هاکالا او یو شمېر نور خاص استازي او ډیپلوماتان برخه اخلي. د نیکلسن د ټویټونو له مخې تمه ده د تاشکند په کوربتوب دی ناسته کې د منځنۍ اسیا لپاره د افغانستان په اهمیت باندې بحث وشي. هغه زیاته کړې ده پوښتنې ته هم حل لار لټول کیږي چې اروپایي ټولنه څنګه د یو رغند متحد په توګه همکاري کولی شي.
د کندهار ولایت روغتیایي مسولین وایي چې په یاد ولایت کې د شری ناروغي زیاته شوې. د کندهار ولایت د میرویس حوزوي روغتون مسولین وایي چې یوازې په یاد روغتون کې له تېرې یوې میاشتې راهیسې د شری 190 پېښې ثبت شوي او له دې جملې لسو هغوی خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. په ورته مهال په یاد ولایت کې د شری ناروغۍ تر څنګ د لوږې له امله په خوارځواکۍ د اخته ماشومانو شمیر هم زیات شوی، هغه موضوع چې په افغانستان کې نړیوال سازمانونه په اړه اندېښنه ښیي. کندهار ولایت کې د شری ناروغي زیاته شوی او خلک یې اندېښمن کړي دي. د کندهار ولایت د میرویس حوزوي روغتون مسؤلین وایي چې په یاد ولایت کې د شری ناروغي زیاته شوې او په تېره یوه میاشت کې په یاد روغتون کې 190 کسان اخته شوي او له دې ډلې لس هغوی خپل ژوند له لاسه ورکړی. دوی وایي چې دا شمېر یوازې په یاد روغتون کې ثبت شوي او د افغانستان ټول ولایتونه له دې ناروغۍ خوندي نه دي. زموږ سره چې کوم موږ چې بستر کوم مریضان لرو د شری، په تېره میاشت کې موږ 190 مریضان بستر کړي وه چې د هغه 190 مریضان د جملې څخه چې دی هغه لس مریضه په حق رسېدلی دي. البته دا زه د ټول کندهار خبره ستاسو سره نه کوم، شاید په نورو ځایو کې به هم واقعیت وي، په کلینیکونو سته، نور شفاخانې سته، خو زه د میرویس روغتون خبره کوم. مسؤلین وایي چې د دې ناروغۍ له امله د مړینې کچه له 15 سلنې کمه ده او که چیرې له 15 سلنې زیاته شي نو د اندېښنې وړ بلل کیږي. ډاکټران وایي چې په ماشومانو کې تر 15 کلنۍ پورې د شری ناروغي زیاته یو بل ته سرایت کوي او له 15 کلونو وروسته یې سرایت کم دی. تلفات یې د 50% څخه کم دي. یعنې دغه ټول ارقام چې راوسنجي موږ بیا مجموعه 20% د تلفاتو راکو، تر 50% کم و چې دا نسبتا شدید حالت نه دی. او کچیری د 15% سلور سی بیا نو هغه دی چې تلفات شدید دي چې هغه بیا موږ تشویش ورته. په ورته مهال د کندهار په میرویس حوزوي روغتون کې په شری دي وخته ماشوم نیاوای چې لمسای تبه، د ستوني درد، سالنډي او افرازات لري او په شری ناروغي اخته شوی دی. دا د شری مریضي وه، ځګاره تخته و، ستوني خوږېدي، عملونه یې کېدله، ځګاره یې ګرسره بند و، تبه یې زوروره وه، یخې د سترګو د روڼېدو نه وه. اوس دا شل نن څلورویشتمه ده چې راوړی یم د دلې یار دوری مریض و، خو یو څلور پنځه نسخې مې په وکړې. هغو ویل ول چې نایي شفخانې ته یوسئ، وزم یې کم ده. دا نه یې خبره، موږ یار ویل موږ واکسینان ور ولګول چې دای دی خراب شو. تو دوه میاشتې سم و، موږ واکسینان کوشنانو ته عمرې ټول ور لګوو، دته سم ور ولګوو چې دی کته توپ ورته نه تو. دا په داسې حال کې ده چې یونیسف یو ځل بیا په افغانستان کې په خوارځواکۍ د اخته ماشومانو د پاملرنې لپاره د بیړنیو مرستو غوښتنه کړې. د دې ادارې د معلوماتو له مخې سږ کال 3.2 میلیونه ماشومان د خوارځواکۍ له جدي ګواښ سره مخ دي. هندوستان له افغانستان سره د مرسته شویو 50,000 ټنه غنمو د لیږد بهیر پیل کړه او د سه شنبې په ورځ افغانستان ته 10,000 ټنه غنم ولېږدول. د هندوستان له امرتسر ښار څخه افغانستان ته د هند له لوري د 50,000 ټنو مرسته شویو غنمو څخه 10,000 ټنه اولنۍ جوپه او نور خوراکي توکي افغانستان ته روان شوي دي. هند دا غنم د افغانانو د مرستې لپاره لیږلي، خو د پاکستان د اجازې نه ورکولو له امله څو میاشتې ځنډیدلی وو او تر اوږده ځنډ وروسته پاکستان له خپلې خاورې د دې غنمو د انتقال اجازه ورکړه. د ملي پراختیا شرکت مسؤلین وایي د اسلامي امارت تر واکمنېدو وروسته یې د 394 پروژو چارې بشپړې کړي. چارواکي وایي د اسلامي امارت په راتګ سره یې د بیارغونې، کرنې، ټولنیزو او فرهنګي برخو کې د 1,03 پروژو له جملې نږدې 400 پروژې بشپړې کړي او ګټې اخیستنې ته سپارلې دي. مسؤلان وایي چې د غور د سیمنټو فابریکه یې بیرته چې د غوري سیمنټو فابریکه یې بیرته فعاله کړې او 1,02 هکټار ځمکه یې د زورواکو له غصب څخه خلاصه کړې ده. دلته په کابل کې د ملي پراختیا شرکت چارواکي راټول شوي او د یاد شرکت د شپږ میاشتو فعالیتونو په تړاو یې رسنیو ته معلومات ورکړل. د یاد شرکت مسؤلین وایي د 1,03 پروژو له جملې څخه یې تر دې دمه 394 پروژو چارې بشپړې کړې. دوی وایي هیچ چا ته به اجازه ورنه کړي چې فساد ته زمینه برابره کړي. هیواد کې په بیلابیلو برخو کې لکه تولید، ساختمانی، تاریخی ځایونه، زراعت، کانونه، انرژي،
او اوبو کې په ټوله کې 1030 پروژې لاسته راوړي. 1030 پروژې تر لاس لاندې نیولې دي چې له ډلې 390 پروژې هغه بشپړې شوي. د دې شرکت مسؤلین وایي چې د اسلامي امارات په راتګ سره یې د بیارغونې، زراعت، اجتماعي او فرهنګي برخو کې یو شمېر پروژې بشپړې کړي دي. دوی وایي د غور او جبلسراج د سیمنټو فابریکې بیرته فعالې کړي چې د یادو فابریکو په بیا فعالېدو سره به له بهر څخه د سیمنټو د راتلو مخه ونیول شي. غوري قبل از انتقال به شرکت انکشاف ملی چند تا مشکل بزرگی را داشت که یکی مشکل کیفیت بود که توجه خوب صورت نگرفته بود، تقریبا از بازار بیرون شده بود، و مشکل دوم مقروضیت شرکت سیمنت غوری بود، و مشکل سومی تولیدات پایین بودن تولیدات بود که شرکت زمانی که مربوط به شرکت انکشاف ملی شد 120 تن در روز در 24 ساعت تولید داشت که ظرفیت تولیدی روزانه سیمنت غوری به 750 تن رسید. په ورته مهال د یاد شرکت چارواکی وایي چې په تیر حکومت کې د فساد له امله د دوی اړوند 1200 جریبه ځمکه د زورواکانو له لورې غصب شوې وه چې د اسلامي امارات په راتګ سره یې بیرته ترلاسه کړې ده. دوی وایي چې د نوي کال لپاره 4 میلیارد افغانۍ بودیجه په واک کې لري. یک بخش از زمین های ازی غصب شده بود که با سعی و تلاش رهبری و همکارای کارمندای شرکت انکشاف ملی که 1700 جریب زمین، 12 باب تعمیر، 111 باب دکان و یک مارکت تجارتی از غصب خلاص و مربوط به شرکت انکشاف ملی گردید. خپل اکاونټ کې 4.6 میلیارد افغانۍ لري او همداشان 14 میلیارد افغانۍ په مالکینو د پروژو زمونږ پوروړي دي، نو د بودیجې په هکله باندې موږ ستونزه اوس فعلا نه لرو. د یاد شرکت مسؤلین وایي چې تر دې دمه 6 میلیارد افغانۍ پورونه راټول کړي او د یاد شرکت 2 میلیارد افغانۍ پورونه یې هم تادیه کړي دي. د اسلامي امارت اقتصادي کمیسیون پریکړه کړې چې هیواد ته د واردېدونکو نفتي موادو او مایع ګازو د کیفیت او قیمتونو د کنټرول لپاره د یوه کمیټه جوړه شي. د ارګ په رسمي ټویټر پاڼه لیکل شوي چې تېره ورځ ناوخته د رئیس الوزرا مرستیال ملا عبدالغني برادر په مشرۍ د اقتصادي کمیسیون په ناسته کې د نفتي موادو او مایع ګازو د دولتي شرکت او اړوندو ادارو ته د دې کمیټې د ژر جوړېدو امر شوی دی. په خبر کې راغلی په دې ناسته کې د غشان افغانستان ته د واردېدونکو خوراکي توکو او درملو د کیفیت د کنټرول لپاره هم اړوند وزارتونو او ادارو ته دنده سپارل شوې چې په دې برخه کې د خلکو شکایتونو ته رسیدنه وشي او د حل لپاره یې کوټلي ګامونه واخلي. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. بیا هم ستړي مشی د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د دونیتسک او لوهانسک جلا شویو سیمو د خپلواکۍ په رسمیت پیژندلو یو سند لاسلیک کړ او د روسیې له پارلمان یې وغوښتل چې دغه سند تصویب کړي. د روسیې د ولسمشر تر دې پریکړې 2 ساعته وروسته د متحده ایالاتو ولسمشر جو بایډن په دې دواړو سیمو باندې د بندیزونو د لګولو اعلان وکړ. ورته مهال یوکراین وایي چې روسیې د سولې خبرې سبوتاژ کړي او د دې هیواد ولسمشر خبرداری ورکړ چې د خپل هیواد یوه لویشت خاوره به چاته ور نه کړي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د دونیتسک او لوهانسک جلا شوو سیمو د خپلواکۍ په رسمیت پیژندلو یو سند لاسلیک کړ او د تصویب لپاره یې پارلمان ته ولیږه. د روسیې ولسمشر پوتین دونیتسک او لوهانسک د روسیې لرغونی سیمې وبللې او د اوکراین حکومت یې هغه ګوډاګۍ وباله چې په وینا یې کنټرول یې له بهرنیانو سره دی. اړینه بولم چې له ډېرې مودې راهیسې کړې پرېکړه په عاجله توګه عملي کړم. ما د روسیې فدراسیون له فدرالي اسمبلۍ غوښتي دي چې د دې پرېکړې ملاتړ وکړي او بیا له دواړو جمهوریتونو سره د ملګرتیا او دوه اړخیزو همکاریو تړون تصویب کړي.
د پوتین دا پریکړه د امریکا له جدي غبرګون سره مخ شوه. د متحده ایالاتو ولسمشر جو بایدن په دې دواړو سیمو د بندیزونو د لګولو اعلان وکړ. سپینې ماړۍ په یوه اعلامه کې وویل دا اقدام د هغو بندیزونو څخه بیل ده چې په یوکراین د روسیې د یرغل په غبرګون کې به د لویدیځو هیوادونو لخوا په مسکو ولګول شي. دا فرمان به په هر هغه کس د بندیزونو لګولو صلاحیت ورکړي چې د یوکراین په دې سیمو کې فعالیت وکړي. پوتین همداراز د خپل هیواد پوځیانو ته امر کړی چې د یوکراین په ختیځ کې هغو دوو سیمو ته ننوځي چې د روسیې پلوي ځواکونو په کنټرول کې دي. خو د یوکراین ولسمشر د روسیې د دې اقدام په غبرګون کې ویلي دي چې سولې او ډیپلوماسۍ ته ژمن دی. اوکراین د روسیې په وړاندې د خپلو متحدینو په ځانګړې توګه د لویدیځ د روښانه او اغېزمن اقدام په تمه دی. موږ یوه لویش خاوره هم چاته نه ورپریږدو. د برتانیې صدر اعظم په ګډون ګڼو هیوادونو دا پریکړه غندلې او د ملګرو ملتونو امنیت شورا بیا پر همدې مسلې بیړنۍ ناسته رابللې ده. چین د خبرو له لارې د اختلافاتو پر حل ټینګار کړی دی. یوکراین کې د روان ټینګلي وضعیت په اړه اندېښمن یو. له ټولو لورو غواړو چې زغم ولري او خپل اختلافات د خبرو له لارې حل کړي. دا په داسې حال کې ده چې ویل کېږي په لاهانسک او دونیتسک کې وار د مخه ګڼ شمېر خلکو ته روسي پاسپورټونه ورکړل شوي دي. د بورکینا فاسو په سویل لویدیځ کې د سرو زرو یو کان سره نږدې د زورورې چاودنې له امله لږ تر لږه 950 کسان وژل شوي او تر سلو زیات نور ټپیان دي. د رپورټونو له مخې ګمان کېږي چاودنه د هغو کیمیاوي موادو له امله شوې چې په دې کان کې د سرو زرو د ساتلو لپاره ترې کار اخیستل کېده. عیني شاهدان وایي لومړی یوه چاودنه وشوه او کله چې خلکو د ځان ژغورنې هڅه کوله څو نورې چاودنې هم وشوې او یا د مرګ ژوبله یې واړوله. په بورکینا فاسو کې شاوخوا 1.5 میلیونه کسان د سرو زرو په کاروبارونو کې په کار بوخت دي. د سعودي عربستان په مشرۍ پوځي ټلوالې مسؤلین وایي د دغه هیواد په جیزان سیمه کې پر هوایي ډګر یو ډرون برید شنډ کړی دی. د رویټرز خبری آژانس په راپورټ کې د دغه هیواد د سعودي ګازیټ خبری شبکې له قوله ویل شوي چې ډرون په هوا کې له منځه تللی خو د پاتې شونو رالوېدو له امله په هوایي ډګر کې 14 کسان ټپیان شوي دي. د سعودي ګازیټ په راپورټ کې ویل شوي چې دا ډرون د یمن له پلازمینې صنعا توغول شوی و. بل لور ته د دې برید پړه حوثي وسلوالو پر غاړه اخیستې او ادعا یې کړې چې ورته بریدونه به روان وي. درنو لیدونکو له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې زموږ د دې سات خبرونه په همدې ځای پای ته رسېدل. تر بیا مو په بخون کې راپسپارم.